أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا صدق الله العظيم. کرنا د پیروي د محمد دا کرنا د پیروي د محمد دا غننشتا په جهان رحمان بابا کلام تاسو ته بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې نه پوهېږي په خپل سودو زیان ولې بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې همیشه په زید شکر شکایت کړي همیشه په زید شکر شکایت کړي منکرېږي په عطا د سبحان ولې منکرېږي په عطا د سبحان ولې نه پوهېږي په خپل سودو زیان ولې بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې هیڅ گیا لزای نه خوځي نه مومي هیڅ گیا لزای نه خوځي نه مومي ته د رزق په طلب مګې جهان ولې ته د رزق په طلب مګې جهان ولې بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې نه پوهېږي په خپل سودو زیان ولې په ژوند عمره چې د مرګ خلاص شي په ژوند عمره چې مرګ خلاص شي آسان کار دې کړو په ځان باندې ګران ولې آسان کار دې کړو په ځان باندې ګران ولې نه پوهېږي په خپل سودو زیان ولې بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې غیر مینې دې په زړه باندې انبار کړې غیر مینې دې په زړه باندې انبار کړې په کعبه کې ننباسې بوتان ولې په کعبه کې ننباسې بوتان ولې بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې نه پوهېږي په خپل سودو زیان ولې بد په بدو خپېماني کاندي رحمانا بد په بدو خپېماني کاندي رحمانا ته په خپلو بدونو شوې پیمان ولې ته په خپلو بدونو شوې پیمان ولې نه پوهېږي په خپل سودو زیان ولې بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې بدلوي په دنیا دینو ایمان ولې سورانی صاحب ډیره مننه د مقالو نشست باقاعده شروع کو خو هغې نه مخکې مونږ سره دلته کې په تالار کې د رحمان ادبي جرګې یو فعال غړی
یوسف علي دلسوز هم ناست دی، زه هغې ته خواست کوم چې هغې راشي او دلته کې میلمنو سره په دریس کې کښېني. یوسف علي دلسوز داسې دا چې بعضې خلک هغې دا وایي چې رحمان بابا باندې دوست محمد کامل یعنی کم کتاب لیکلی دی او کم ریسرچ کم تحقیق پې هغه کړی دی، نو د هغې نه پس په ده باندې نور څه بس لیکل داسې عبث دي. خو زما په خیال دې خبرې سره مونږه اتفاق نه کوو او زه به دا ویم چې د رحمان بابا کلام په مثال د سمندر دی او سمندر کې چې څومره غوپې یا غوټې وهي نو د تل نه به ملغلرې او لالونه روباسي. نو د مقالو سلسله نشست شروع کوو. مونږ سره ړومبی مقاله نګار دی سید الامین احسن خویشګي، د دوی د مقالې سرخط دی د رحمان بابا او علامه اقبال تقابلي جایزه. نو زه خواست کوم ښاغلي سید الامین خیشکی ته چې هغې راشي او خپله مقاله تاسو ته وړاندې. نحمده ونصلي علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. صاحب صدر او په سټیج باندې ناستو محترمو مشرانو، مخامخ اوریدونکو او د رحمان ادبي جرګې منتظمینو، د رحمان بابا په حواله سره څنګه چې ډاکټر داوجان مومن صاحب فرمایل چې دوست محمد خان کامل صاحب چې کوم کار کړی دی د هغې نه پس بیا هغسې کار ونه شو یا د نور کار ضرورت نشته دی، نو واقعي دا چې په دې باندې څومره کار کېږي، نوې نوې اړخونه مخې ته راځي. دا زه چې کومه مقاله دلته کې اورم دا زمونږ یو اردو کتاب دی رحمان بابا اور ډاکټر اقبال کا تقابلی مطالعه اردو کې، نو دا د هغې نه یو باب دی، یو مضمون دی. د رحمان بابا شعر دی که جلوه د جمال شي معینه پشوله بنمر سپوږمۍ سوې نان کا، او ډاکټر اقبال وی پس طریقت چیست ای والا صفات شرع را دیدن با اعماق حیات. په دې مقاله کې مونږه د رحمان بابا او د ډاکټر اقبال د تصوف په حواله سره تقابل کړی دی. دین اسلام کی ابتدائی مخاطبین چې کوم اون هغه سادگی و پکې، للهیت و پکې، او اسلام چې کله راتللو نو هغه وخت په عربو کې د فصاحت او بلاغت مکمرانی و. نو نبی صلی الله علیه وسلم چې الله پاک راولېږلو نو هغوی هم دا ویلي چې انا افصح العرب ولا فخره، یعنی زه د عربو د ټولو نه فصیح یم او په دې باندې مې فخر نشته دی. فلسفیانه مباحث چې دا په غیر چاپوره علاقو کې موجود وو چې وختن فوختن هغې بل وجود مندلو، په داسې کې د اسلام وسط او اشاعت چې کوم قدیم تهذیبونه و که ایران، عراق او اندلسو، نو هلته کې چې اسلام راغللو او نورو علاقو ته لاړلو نو نوي پوښتنې، نوي سوالونه مخې ته راغلل، نوې فرقې را پیدا شوې چې پای کې خوارج، سبایه، معتزله، ناجیه، اشاعره، ماتوریدیه، کرامیه وغیره راغلل. او بیا چې کله د هارون الرشید او مامون په دور کې فلسفه او علم الکلام ترجمه شو، نو تصوف کې نوې سوالونه مخې ته راغلل، په هغې کې ډاکټر اقبال هم راغللو چې دغه سوالونو جوابونه وکړل. مونږ چې دا کم تقابل کوو نو دا په دغه حواله سره دی چې ډاکټر محمد اقبال تصوف ته په کم نظر باندې ګوري
او رحمان بابا ورته په کوم نظر باندې ګوري. ډاکټر اقبال چونکی د مغربي او د مشرقي فلسفي او د مشرقي او د مغربي تهذیبونو ډېره لویه مطالعه لرله او د هغوی نه ډېر وروستو راغلی دي، نو د هغه انداز چې دی هغه بدل دی. د رحمان بابا په انداز کې سادګي ده، للهیت دی پکې، او هغه تعلیمات دي کوم چې په قرآن او په سنت کې د ډېر مخکې نه راغلي دي. جنت انوینسن لیکي چې opinions differ as to which of these poets influenced Rahman Baba the most, but what is clear is that his poetry shows a heavy reliance on the favorite symbols of Persianite Sufism. یعنی هغه خیال دا دی چې د رحمان بابا په شاعرۍ کې چې کوم زمونږه فارسی تصوفي افکار دي هغه پکې دي، او هغه بیا د هغې نه مختلف یعنی نمونې راخلي، او چونکې د هغه اپروچ و نو هغه نستوري مسیحیت ته و، نو هغه هماغه څیز د رحمان بابا په شاعرۍ کې هم ګوري. خو د رحمان بابا شاعري چې وا که تصوف موږ د هغه موضوع واخلو نو هغه بالکل د قرآن او د حدیث ته تاویږي، او هغه تصوفي تعلیمات چې کوم د قرآن او د سنت سره متصادم دي هغه د رحمان بابا په شاعرۍ کې نشته دی. یعنی هغه خالص مخلص د هغه چې کوم ماخذ او منبع دي نو هغه قرآن حکیم دی او هغه احادیث دي. په دغه انداز باندې ورسره بیا د ډاکټر اقبال تصوفي افکار هم دي، بلکې کله کله خو اقبال چې دی هغه چې کوم مشرقي تصوفي افکار دي په هغې باندې ډېر شدید تنقید کوي. دوست محمد خان کامل صاحب رحمان بابا کتاب کې فرمایي چې مونږ د رحمان بابا د شاعرۍ نه هغه برخه وباسو کومه چې د تصوف سره تعلق لري، نو د رحمان بابا د کلام زکات به هم لاسته رانشي. د هغه کلام نږدې ټول تصوفي افکارو هنداره ده. چې د دوست محمد خان کامل صاحب دغه خبره ذهن کې نسو، نو د رحمان بابا په د دیوان داخلي شهادتونه چې دي په هغه کې د روحاني تحریک نښې چې دي نو هغه پکې هم راځي، او که هغه د ارزاني خشکې وي که هغه د دولت لواني وي او یا په هغې په افکارو باندې تضمین کول وي، نو دا د رحمان بابا په شاعرۍ کې شته دی او دی د هغه تصوفي فکر سره تړي کوم چې د مخکې نه په پښتو ادب کې را روانو. چونکې دا مقاله په اردو کې ده نو زه ورسره پښتو کې د هغې نه خلاصه پیش کوم، او بیا څو شعرونه د هغې دواړو په دې تصوف باندې راوړو، بیا به زما دا مقاله سرته رسي. اقبال چې و نو هغه هم په حافظ باندې ډېر شدید تنقید کړی و، دا هغه ویلي و چې د یونان کم فکر و په هغې باندې تنقید کړی و. افلاطون باره کې ویلي و چې راهب اول فلاطونی حکیم از گروه گوسفندان قدیم گوسفند در لباس آدم است حکم او بر جان صوفی محکم است. او هغه دا ویلو چې دا د حافظ افکار چې دي نو هغه داسې دي چې خلک د عمل نه تړلي دي او گوشه نشینی په خلکو کې راوسته ده. اقبال دام وایي چې تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے عقل غیاب و جستجو عشق و حضور و استراب. په دغه انداز باندې چې مونږه کله د رحمان بابا فکر ته ګورو نو که اقبال د یو اوږد مشرقي اسلامي روایت سره تړلی دی، د رحمان بابا په افکارو کې سادگی ده، قناعت دی پکې، صبر دی پکې، سکونت دی پکې، او هغه چې کله دا خبره کوي نو هغه وایي چې نه مې ښکته ملک لیدلی دی نه پورته، خبر نه یم په یمین او په یسار، آب خور لکه آسیا په زیر آرسی، په خپل کور کې مسکون دی هم رفتار. دا د هغوی قناعت ښیي، دا د هغوی صبر ښیي، او دا د هغوی د ژوند هغه سکونت چې دی هغه ښیي. دغسې بیا اقبال چې کوم تصوفي افکار ښیي نو په هغې کې هغه د هغه شخصیاتو ذکر کوي چې د هغوی فکر کې حرکي کوششونه چې نو هغه زیات وو. رحمان بابا
چې کوم فکر ذکر کوي نو هغه وایي چې نه لکوره چرته زمانه سفر کړم بے سفره مې غوسیږي لار د عمر. د اقبال تصوف نظریه چې د هغه حرکی ده او دغه محبوب صوفیای کرام چې دي نو هغه د اسلامی تحریکونو مشران پاتې شوي دي، خصوصا کله چې منګه د هغوی جاویدنامه ګورو او په هغې کې هغه د کومو شخصیاتو سره د هغه ملاقات کیږي یا د هغه بحث کیږي. او رحمان بابا چې دي نو هغه ګوره د هغوی فکر د تصوف په حواله باندې څومره جامع دی چې هغه وایي چې دنیا نه د هغه دین دی چې له نهي وسیوا. یعنی دا د هغه فکر چې دی نو هغه دومره محدود هم نه دی او په هغې کې یو وسعت هم شته دی. د اقبال بحث چې دی د اقبال بیانیه چې د هغه په منطق او په تعقل باندې په کلام باندې ولاړه ده او د رحمان بابا فکر چې دی نو هغه نیغ په نیغه د انسان روح ته اپیل کوي، د انسان زړه ته اپیل کوي. اقبال وی چې مرا از منطق قاید بوی خامی دلیلی او دلیلی ناتمامی برویم بست درها راک شاید دو بیت اسپیر رومی یاز جامی. خو اقبال رحمان بابا چې کله دغه فکر ته ګوري نو هغه وی چې هر چې عاشقی کړه که فقط غفلاتون وي زه خو یې مجنون ګړم کنن وي که سبا. یعنی دا د دوی د عشق چې کوم نظریه ده د رحمان بابا او د اقبال دا هم یو ځکه ده چې علامه اقبال په خپله دا وایي چې زما استاد چې دی هغه مولانا جلال الدین رومي دی. هغه جلال الدین رومي صاحب وایي چې زما استاد چې دی هغه ثنایي دی او رحمان بابا په خپله دا وایي چې په پښتو کې رحمان وویو په فارسی کې ثنایي. نو دا هغه نکته ده چې د دې دواړو د مشرقي د فارسی شعري روایت فکر یو بل سره تړي. رحمان بابا اگر چې اقبال په فکر کې یو تضاد هم دی چې کله هغه یو طرف ته لاړ شي کله بل طرف ته لاړ شي، خو رحمان بابا وایي چې د عقل او د عشق چې کله هغه موازنه کوي هغه وایي واسمان ته لاس د عقل نه رسیږي دا خو عشق دی چې په عرش کرسی قدم دی. نو دا یعنی د رحمان بابا په کلام کې یا دغه په دیوان کې یا دغه په فکر کې چې کوم د تصوف مروج تعریفونه دي کاغه د وحدت الوجود او وحدت الشهود فکرونه دي نو کاغه څوک ثابتوي نو هغه وجود پکې شته دی. خدا د چې دا خبره په دې باندې ودرېدل چې رحمان بابا وجودي او که شهودي د غزان له یو بحث دی ځکه چې د دې استنباط د فکر نه دا به په شارح باندې یا په ویونکي باندې یا په اوریدونکي باندې انحصار کوي، خو دا موږ کلی رای نشو قایمولی چې رحمان بابا وحدت الوجود ته مایلو او که وحدت الشهود ته. ځکه چې راج ولی شاه خټک صاحب فرمایي هم دې حوالې سره تر څو پورې چې د رحمان بابا د تصوف د نظریې تعلق دی نو دا دواړه نظریې پکې په نظر راځي او تصوف یوازې تر دغه نظریو نه محدودېږي. د اسلامی تصوف بلا نور ډېر تعریفونه داسې شوي دي له دغه فلسفیانه جوړونه سوا هم واضح مفهوم لري. د اسلامی تصوف زهد او عشق هم هغه صفات دي چې سالک تر حقیقت رسوي. رحمان بابا ته وګوره دغه وایي چې پیری پیرا هغه دا خبره کوي چې کل ما تعتمد فهو الهک، یعنی کوم چې د صوفیانو توحید دی د الله د یووالي خبره کوي نو هغه وایي چې کل ما تعتمد فهو الهک، یعنی ستا چې په چا باندې باور رالو نو دا ستا اله دی. وکل ما تخاف وترجوه فهو الهک، او چانه چې ته ویریږي او چانه دې تمه پیدا شو نو دا ستا اله دی. او د عبادت لپاره اجزا چې دي نو هغه هم درې دي، یو خوف دی یعنی یره ده، یو رجا ده یعنی امید دی، او یو مینه ده. نو دې درې واړو کې که دا د الله نه بغیر بل چا سره دا راغله څنګه چې الله سره ده نو هغه عبادت نه پاتې کیږي. نو هغه دغه خبره کوي. نو رحمان بابا چې بیا کله د توحید خبره کوي نو هغه وایي چې دا هسې بزرګ مېلمه کور ته بیایې اول غول پاکیزه کړه خاشا کا. وګوره بیا وایي چې په دویۍ کې باور نشي تر توحیده سو ضمیر د خالی نشي
لا اشراکا یعنی د الله د توحید د یووالي خبره کوي یا غدا وای چې دا همه واړه حجاب دی چې لیدي شي نو نور د حسن بالاتر دی لا ادراکا نو دغه سي اقبال سره چې کوم دی غم وای چې ګوره جاوید نامه کې ډاکټر محمد اقبال فرمایي چې لوح دل از نقش غیر الله شست اس کفی خاکش دوست هنگام رست یعنی خپل زړه چې دا د غیر الله د نقش نه پاک کا دغه خیال منګه مخکې پدې کې وی چې دا عبدالقادر جیلانی سم هم دا خبره کړې ده یعنی د اقبال او د رحمان بابا د تصوف چې کوم افکار دي نو دا هغه مغه روایت سره تړلې راځي اقبال په خپل وی چې نه ایجا چشم کی ساقی نه آجا حرف مشتاقی ز بزم صوفی و ملا بسی غمناک می آیم په دې باندې سید علی عباس جلالپوری صاحب ډیر بحث کړی دی د اقبال په تصوف باندې چونکه زمونږه موضوع چې دا نو هغه د رحمان بابا د تصوف په حواله سره او دا تقابل هم پکې او زما په خیال چې په دې موضوع باندې تقابل چې دا ډیر لک شوی دی دوست محمد خان کامل صاحب په خپل کتاب کې او زمونږ بل یو پروفیسر صاحب په دې حواله باندې کار کړی دی لکه دوست محمد خان کامل صاحب وایي چې وحدت الوجود فلسفه نه ده بلکې مشاهده ده چا چې دا مشاهده الفاظو تر اوسته ده خلکو ملامت کړي دي یعنی دا یو کیفیت دی الفاظ د بیان ډیره ناقصه او ډیره بېدباره سلسله ده هر عالم یا غیر عالم صوفي چې یو درجه کې د وحدت الوجود قائل دی ځکه چې هغه ویني او هر عالم غیر صوفي مخالف دی ځکه چې هغه صرف په بیان شوی خبرو غور کوي او هغه نیمګړي دي د رحمان بابا په دیوان کې وحدت الوجود هم مندي شي او وحدت الشهود هم دا ښکاری لکه رحمان بابا چې د وحدت الوجود د فلسفې نه د مشاهدې نه متاثر وي کله کله خود هغه خبرې د عام انداز نه هم اوچتې شي او دا په دې خبره دلالت کوي چې زمونږه په پښتو تنقید کې یا د رحمان بابا په شارحینو کې دا خبره ډیره زیاته عامه ده چې مونږ رحمان بابا ډیر زیات آسان دی د رحمان بابا به آسان وي خو د رحمان بابا په مشکل پسندۍ باندې خلکو کار بیخي نه دی کړی او دا مشکل پسندي په رحمان بابا کې شته دی خو دا حل شته دی چې یو نقاد یا شارح ورته په هغه نظر باندې وګوري یعنی رحمان بابا به آسان وي خو ګران بوي خو دومره رحمان او آسان هم نه دی خو هغه اړخ چې دی نو هغه زیاتره پټ پاتې دي تقویم صاحب هم په دې باندې لیکي چې تر کومه تصوف د چا د فرد په تجربي ژوند کې دخل وي نو موږ د هغه اسمیخ نشو کولی خو چې کوم وخت د دې تجربې په بنا د غور او فکر منطقي ترتیب او ذهني تعمیر د لپاره امکاني کوششونه شروع شي نو بیا د دې فعل فلسفي سره نږدې تعلق پیدا شي بلکې د فلسفي یو اهم حصہ برخه وشمیرل شي دا مقاله اوږده ده زه نور وخت ساسو اخلمنه د یو شی د رحمان بابا وایي چې هم پند اخلم هم پند وایم و هر چاته هم پند اخلم هم پند وایم و هر چاته زه د ځینو یم مرید د ځینو پیر یم او دا ښیي چې د رحمان بابا د تصوف چې کوم یعنی فکر دی کم مسلک دی کم مکتب دی پای کې وسعت دی او پای کې تنګي نشته دی او رحمان بابا او ماغه منصور ته دی کم چې زمونږه د اسلامی یا د مشرقي یا د فارسی شعري روایت یو اهم عنصر دی لکه د منصور بارکی وای کې سر لکه منصور غوندې پدار شي د غدار دی و رحمان وت معراج او بل دی وای چې اورنګزیب او شاهجهان غوندې اشراف صدقه شو تر منصور غوندې نداف او بل دی وای چې هر زیارت لره چې درومم مراد مې ته س ظاهر د بتخانه د حرم نه يم او حافظ شیرازی په دې باندې وای چې خطا است کلمه منصور در رہے وحدت چگو نسولت صوت لب و جنبش زبان عاجز رحمان بابا خپل وای رضا ستا پر رضا کیږي او تر خپل مدعا کا یعنی دا الله پاک ته کلی ځان سپارل بل دی وای چې په هر خوا چې دستا مخ وي دی هم مخ په هغه خوا کا دا د سالک بارکی وای او ګوره دا څومره عجیب خبره کی خود سپردګی ته ګوره چې هغه وای خود پرست تر بت پرست په هغه خوا دی خود پرست
تر بت پرست په هغه خوا دی سالک زکه کار په خپل رضا نه کا. ډیره مننه، شکریہ. ډیره مننه سید الامین احسن خویشکی صاحب. زمونږ د سیمینار مشر ملما ارباب عاصم صاحب دا وخت مونږ سره په دریس کې ناست دی. یو ځل بیا دي ته په خیر راغلی وای. څنګه چې تاسو ته پته ده د مقالې دا لیکل چې ګران دي، دغه شان د دې د اورېدل بیا د هغې نم ګران دي. نو زمونږ دویمه مقاله دلته مونږ سره چې د کم شخصیت ته نو هغه دی پروفیسر ډاکټر اسلم تاثیر صاحب. د دوی د مقالې سرخط دی د رحمان بابا د کلام تاریخي او سیاسي پس منظر. خو پروفیسر صاحب ته زه خواست کوم چې دی د خپلې مقالې بالکل تلخیص وړاندې کړي. په سټیج باندې ناستو قدرمنو میلمنو په تالار کې زما د ادب د دنیا منورینو، یقینا مقاله لیکل او مقاله اوریدل دواړه ګران دي. او بهرحال کوشش به کوو ځکه چې دوی ما سره وعده کړې وه چې که ته یوه ګنټه مقاله وایې نو لیک ضرور وکړه او وایې به یې. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالرحمن بابا د پښتون قام او پښتو ژبې یو قادر الکلام شاعر دی چې په ادبي دنیا کې د صوفي، درویش، فقیر، مصلح، مبلغ، بزرگ او شاعر انسانیت په طور منلی شوی دی. او شاعري د تصوف، پند و نصیحت، اخلاقیاتو او عشق مجموعه ګڼلی شوې ده. هغه که یو خوا د دنیا په غاړه ناز فقیر، ملنګ او کلندر یاد شوی دی، نو بل خواته د بصیرت خاوند او د معاشرې یو بینا سترګور لیدلی شوی دی چې په خپل چاپیریال او په خپل تاریخ کې ژور نظر ساتلی دی. په خپله یې په 19مه پیړۍ عیسوي کې ژوند کړی دی او د هغې وخت سیاسي منظرنامه یې په خپلو سترګو لیدلې ده او په خپل کلام کې یې محفوظه کړې ده. خو د ماضي تصویر یې د ذهن په پرده داسې نقش دی چې هر وخت یې په سترګو کې غړېږي. هغه که یو خوا دارا، بهمن، جمشید، کیکباد، نمرود، فرعون، شداد، سکندر او ابولهب یادوي، نو بل خوا د حضرت ابراهیم علیه السلام، حضرت سلیمان علیه السلام، حضرت موسی علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام او حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په حال باندې هم خبر دی. څوک چې د تاریخ مستند حوالې دي او دا داسې حوالې دي چې یو لوري ته د جبر، زور زیاتی، استبداد، ناروا او زورګیرۍ یو اوږد داستان دی، نو بل لوري ته د انسانیت لپاره د مبارزې، انصاف، ښېګړې، مساواتو او امن روایت دی. هیڅ وفا یې د هیچا سره ونه کړه، که جمشید و، که بهمن و، که کیکباد، که جمشید و، که بهمن و، که کیکباد و، که نمرود و، که فرعون و، که شداد. رسولی تر مراد هیڅوک نه دي، همواړه هسې پاتې شو نامراد. غرض دا چې د عبدالرحمن بابا د تاریخ سره جوخت تړاو لري او بیان یې هم کوي، خو بیان یې شاعرانه دی او په شاعرانه بیان کې ټول زور په تلوي او علامت وي چې شاته د تاریخ پوره معلومات موجود وي. د عبدالرحمن بابا د کلام نه داسې بریښي چې د هغه ذهني او روحاني تربیت د اسلامي تاریخ او اسلامي فکر په رڼا کې رخ شوی دی. ځکه چې د یو ښه انسان، یو ښه خاندان او یوې ښې معاشرې اډانه د اسلامي نظام په قایمېدو کې ویني، او که اسلامي نظام نه وي نو بیا ورته بل نظام مناسب نه ښکاري. کله چې په کال 1658 کې د اورنګزیب بادشاه د یو خونړي انقلاب په نتیجه کې د هندوستان په تخت کېناستو، نو په دغه وخت کې د عبدالرحمن بابا عمر د بلوغت او بصیرت په دورشل قدم ایښی و. د اورنګزیب بادشاه د انقلاب اثرات یې په معاشره، سیاست او تمدن باندې په ژور نظر کې نیولي وو، ځکه چې دغه انقلاب هر څه په مخه اخیستي وو او خلک یې اغېزمن کړي وو چې پښتانه شاعران پکې هم شامل دي. اورنګزیب چارایش د تخت و تاج کا
تخت و تاج به مرګي تخت و تاراج کا او په جهان کې به پاتې سبد نوم شي د دز دا چارې د کسرا کا د حجاج کا دا اورنګ په بادشاہي کې بنیام ونیو زه خواجه محمد بغوزم ببل لور ته دغسې عبدالرحمن بابا هم د اورنګزیب بادشاه د سیاسي کشمکش نقشه راښکلې ده خو دی چې کومه نقشه راښکلې ده نو د سیاسي بصیرت نښې پکې څرګندې موجودې دي اورنګزیب هم یو بادشاه و چې ټوپۍ یې وه په سر و ټوپۍ ورته یې شا کړه چې قادر شو په افسر خو یې هومره فقیري وه چې څه نه و میسر چې فلک یې یاري وکړه نور یې ملک کړو مسخر او ګوره څه چارې وکړې پایال د خپل پدر وار په وار یې تر تیغ تیر کړه د خرم واړه ټبر یو ټبر د خرم سو ډېر عالم یې کړو ډبر او تمامي جهان یې ونغټ چې لا شو باندې بر او په فریب یې خپل کړو بیجاپور او بیجاپور باغنگر سو لا جنجی او جنجاور هم یې هند په ډګه واخیست هم کابل او پېښور بیا یې ذکر شو په زړه کې بادشاهي د هفت کشور له حرصه ورته هیڅ شو هم دارا هم سکندر او چې د اقتدار په نشه کې یې ټول هندوستان په مخه واخیست نو په پښتنو باندې هم بل سور تنور کړو او وچ او لاندې پکې دواړه وسوځول په سبب د ظالمانو حاکمانو اور او ګور او پېښور درې واړه یو دي او یادا چې بلتانه یې پېښور راته تنور کړو له خیبره تر اټکه الغیاس وهان وایي چې تاریخ یو قوت دی بصیرت دی رڼا ده خو د سبق او عبرت نښه هم ده او د عبرت نښه داسې ده چې عبدالرحمن بابا خلکو ته چغې او نارې وهي هر څوک چې دعوه په دا دنیا کې د خپلویه واړه باطل وایي دنیا نه ده د هیچا دغه سیاسي اړه ګړه د عبدالرحمن بابا په فکر کې بیخي سم نه و ځکه چې په اسلام کې د مور او پلار قدر او عزت مقدم دی حتی چې د مور او پلار په مخ کې اوف کول هم منې دي او جنت خاص هم د مور د خپو لاندې دی دغسې د رشتہ دارو سره د حسن سلوک تاکید شوی دی خو د اورنګزیب بادشاه په ریاست کې رشتہ داری انسان دوستی انصاف او احسان هر څه شاته غورځېدلي وو او دوکه فریب واده خلافي بېحقي ظلم حرس او هوس روا وو ګویا چې د بادشاه په کول او فعل کې تضاد و اطاعت د اولو الامر ځکه نه کړم خلیفه د زمانې په زړه کافر دی عبدالرحمن بابا چې د دارا نمرود فرعون شداد سکندر او ځینې نور نومونه اخلي نو غرض یې دا دی چې قبر له زوال شته ځکه چې دغه خلک پرون وو خو نن نشته که ترې ولوښتو شاهان او سلطانان هیڅ نیمګړی په چا نه شو دا جهان او که غلبیل کړم د تمامې دنیا خاورې بیا به نه مومم دارا او شاهجهان معلومه دې وي چې تاریخ د ټول ژوند احاطه کوي حتی چې تهذیب تمدن سیاست معاشرت او معاشیت هر څه پکې ګډ دي ډېر خلک وایي چې د اورنګزیب بادشاه په راتګ سره د هندوستان معاشیت ښه شوی و خو چې د رحمان بابا کلام ته ګورو نو داسې معلومیږي چې د پښتنو معاشیت ورسره خراب شوی و ځکه چې په هر کور کې رنځوران را تذکیروي کا لاس مې نه رسېده هیچا په دوا او یا دا چې د دلبرو صدقې لره یې غواړم هسې نه چې په دولت پسې زهیر یم چې یو سبب یې د اورنګزیب بادشاه پښتون دښمني وه او بل سبب یې د پښتنو للبي سیمې وې چې څه کوټلی نهري نظام پکې نه و او د کرکلي ټول دارومدار یې په باران باندې موقوف و څه ته چې عبدالرحمن بابا ځای په ځای ګوته نیولې ده هر چې کښت یې په باران او په سیلاب وي د هغو عمر به واړه په عذاب وي هغه ملک چې پکې سیند او رودبار نه وي دهقانان به یې همه خانه خراب وي و اسمان ته به یې سترګې وي نیولې د باران له انتظاره به یې خواب وي او لا به کله پرې نزول شي بارانونه چې نخیل او زراعت به یې سیراب وي عبدالرحمن بابا دغه هر څه لیدلي او کتلي دي او په دې نتیجه رسېدلی دی چې د مغولو د اقتدار نور په پرېوتو ځکه دی
چې په زور کلي نه کېږي ان تر دې چې مغولو د تاریخ نه هیڅ سبق نه دی اخیستی او بې اتفاقي زور ظلم او خانه جنګي معمول جوړ شوی دی. بابا په دې هکله ډېر مایوسه دی او د دې مایوسۍ په شا یو تاریخي شعور موجود دی چې په نام د اورنګزیب و غړګاو هغه دفتر اوس نوبت د شاه عالم دی، دا ورتیر شو د دیگر خدای زده څه چارې به خدای زده څه بازي شي پیښه عاشوره شي که اختر چې څه وشو هغه وشو لا به کېږي مقدر. ما خو نوم د اورنګ واخیست دغه حال دی د هر و حقیقت دا دی چې په هندوستان کې د مسلمانانو د زوال بنیادی نقطه دغه په خپلو کې بې اتفاقي، تربګري، ډلهبازي او نسلي کرکه وه چې اثرات یې نن هم موجود دي او تاریخ ګواه دی چې کله یو قوم خپل تهذیب او تمدن شاته وغورځوي نو هغه قوم یا قوم نه پاتې کېږي. او همدغه نقطه د عبدالرحمن بابا عبدالرحمن بابا په نظر کې نیولې ده چې د تاریخ په پاڼو کې خوندي ده او زمونږ او ستاسو د اصلاح ذریعه ده. شاه عالم اعظم وګوره چې اسحاق کړو په خونونو واړه ملک د هندوستان وداره و اورنګزیب و حیران یم چې څه چارې واقع شولې تر بیان او مکاري د زمانې څه هومره نه ده چې رحمان یې کوه چاو ته بیان. الغرض عبدالرحمن بابا یو داسې شاعر تیر شوی دی چې په خپل تاریخ او د خپل دور په سیاسي منظر یې برابر نظر ساتلی و او هغه یې په خپل کلام کې څه نیغ په نیغه او څه د تلوي په صورت کې خوندي کړی دی گویا که څوک ترې عبرت واخلي. ډېره زیاته مننه. مقالو دغه نشست دا به هم روان وي خو د ایوارډونو سلسله د رحمان ادبي جرګې له طرفه هغې د ایوارډونو څه سلسله شروع کړې ده چې په غوره د نثر کتاب باندې، غوره د نظم کتاب باندې او دغه شان چې رحمان بابا باندې چا څه کار کړی وي نو هغې ته ایوارډس په دې کې نن دغه سلسله به ایوارډونه به مونږ وروستو ورکو خو مونږ سره دا وخت محمد یونس شیرپو چې هغې په رحمان بابا باندې په پارسی کې د امفل مقاله لیکلې ده او د دغه مقالې سرخط تاثیر زبان و ادب فارسی برکلامی بابا عبدالرحمن په دې باندې دوی په 2017-18 کې د پیښور یونیورسټۍ نه د امفل ډیګري ترلاسه کړې ده. د دې کو سپروایزر ډاکټر شهاب عزیز ارمانو هغې دا وخت موږ سره په تالار کې ناستي، هغې ته مبارکي. او زه اوس خواست کوم محمد یونس شیرپو ته دی ته دا ایوارډز اوس ځکه ورکوو چې دی دې ځای نه اوس ډایرکټ اسلام آباد ته روان دي او اسلام آباد نه به بیا دی ځي باولپور ته ټیکټ هغه سره جیب کې دی نو تادي ده. مونږ ته درخواست وکړو، خواست یې وکړو چې یاره که زما د ایوارډز تاسو ما ته مخکې دغه کوي نو دی ته به لږ سفر کې اسانتیا شي. نو زه محمد یونس شیرپو ته خواست کوم چې هغې راشي او خپل ایوارډ د محمد عاصم خان په لاس وصول کی. محمد عاصم صاحب تاسو دی ته دغه ایوارډ شیخ صاحب تاسو ورسره مدد وکړئ او مونږ سره دا وخت دریم مقاله نگار دی فضل مومند. د فضل مومند د مقالې عنوان دی د رحمان بابا 2 ضرب الامثال شعرونه. د رحمان بابا 2 ضرب الامثال شعرونه په دې سرخط باندې به مقاله وړاندې کوي فضل مومند. تالار کې ناز ډېر خواږه درانه ملګري ټول ته په جمع السلام علیکم. داود خان صاحب مقاله ورته نشو ویلو خو یو لیک دی، یو مضمون دی، یو حسره او دومره اوږد نه اعلان غوندې مضمون دی. د پښتو د ادب په تاریخ کې د عبدالرحمن بابا نوم د تصوف، اخلاقو، د پند او نصیحت یو روښانه مثال دی. د هغوی شاعري یوازې د ادب لپاره نه بلکې د سماجي او اخلاقي
اصلاح یو مهم بنیاد ګڼلی شي. د رحمان بابا کلام د خپل سادګۍ، روانه او جوور فکر په وجه د عام خلکو ترمنځ دومره منلی شوي چې ډېر اشعار د ضرب الامثال بڼه خپله کړې ده. د دې لیک موضوع هم دا ده چې د هغه په کلام کې دوه داسې شعرونه چې په پښتني ټولنه کې د متلونو په توګه ډېر استعمالیږي. رحمان بابا د مغولي دور په هغه وخت کې ژوند کوو چې پښتانه د سیاسي، معاشرتي او اخلاقي ستونزو سره مخ وو. رحمان بابا هم د دې حالاتو په وړاندې د پښتنو د اصلاح لپاره غږ پورته کړی. رحمان بابا د عجزه یو ستر مبلغ و. د هغه زیاته شاعري د اسلامي تصوف په بنیاد ولاړه ده. هغه په خپل شاعرۍ کې د نفس د تزکیې او د خدای سره د مینې پیغام ورکړي. رحمان بابا په خپل ټوله شاعرۍ کې د انسانیت، مینې، زغم او بخښنې درس ورکړی او د ژوند د تیرولو یوه مکمله خاکه یې پیش کړې، لکه د عاجزۍ او تکبر په اړه، د دنیا د بېقرارۍ په اړه، د نیکۍ او بدۍ په اړه، د انسان د قدر او اهمیت په اړه، د صبر او زغم په اړه، د مرګ او د فنا په اړه، د ځان د پیژندنې په اړه. همدغسې د رحمان بابا اشعار د پښتني ټولنې په روزمره ژوند کې جوور اثر لري. خلک یې د نصیحت، جرګو او د سماجي اړیکو په وخت استعمالوي. د رحمان بابا داسې ډېر شعرونه چې اوس یې پښتانه د ضرب الامثال په توګه استعمالوي. زه ستاسو مخې ته فقط دوه داسې شعرونه راوړم چې نه یوازې شعرونه دي بلکې د ژوند تلپاتې اصول، اخلاقي قوانین او د انسانیت بشپړه سبق پکې هم موجود دی. کر د ګلو که چې سیمه د ګلزار شي، کر د ګلو که چې سیمه د ګلزار شي، ازغي مکره په پښو کې به د خار شي. او بل شعر دی چې کوهي مکنه د بل سړي په لار کې، چرستا به د کوهي په غاړه لار شي. نو مونږ که د دې دواړو شعرونو مشترک مفهوم بیان کړو نو هغه به داسې وي چې دا دنیا د عمل دنیا ده. دلته هر کار چې مونږ کوو که هغه ښه وي که بد وي هغه بې نتیجې نه پاتې کېږي. ځینې وختونه هم داسې راځي چې که مونږ یو غلط کار وکړو نو هغه به پټ پاتې شي یا به اثر ختم شي. خو حقیقت دا دی چې هر عمل یو اثر لري، یو غبرګون لري او یو وخت راځي چې هم هغه عمل بیرته مونږ ته راګرځي. یعنې رحمان بابا د لوی حقیقت په ډېره ساده ژبه کې بیان کړی دی. هغه نه د فلسفي کتاب لیکلی، نه یې اوږدې خبرې کړي، بلکې یوازې په دوه شعرونو کې د ژوند مکمل اصول بیان کړي دي. رحمان بابا دا لوی حقیقت په دې دوه شعرونو کې دومره ساده بیان کړی دی چې هر عام انسان په باندې ډېر په اسانه پوهېږي. دا دواړه شعرونه د ژوند یو مشترکه اصول بیانوي. څه چې ته بل ته کوې هماغه به تا ته راګرځي. کر د ګلو که چې سیمه د ګلزار شي، که دا شعر په ساده او عامه ژبه کې ووایو نو مطلب به داسې جوړیږي. دا دواړه شعرونه د ژوند یو مشترک اصول بیانوي. څه چې ته بل ته کوې هغه هم تا ته. کر د ګلو که چې سیمه د ګلزار شي، که ته د خلکو که دا شعر په ساده او عامه ژبه کې ووایو نو مطلب به دا جوړیږي که ته د خلکو سره ښه کوې، مرسته کوې، مینه ورکوې نو ستا ژوند به هم خوشحال وي، ستا چاپېرچل به هم ښایسته وي. خو که ته د خلکو په لار کې ازغي شیندې، یعنې هغې ته تکلیف ورکوې، ظلم کوې، بد چلن کوې نو هغه ازغي به یوه ورځ بیرته ستا په خپلو خپو کې مات شي. یعنې بد مه کوه، ګنې هماغه بد به بیرته تا ته راوګرځي. که ته ښه کار کوې ټول ماحول به ښکلی شي. دا خبره صرف د یوې طبقې یا ټولنې نه ده بلکې دا د هر انسان خپل ژوند پورې هم اړه لري. که ته د چا سره حسد کوې یا بد نیت لرې نو دا به آخر کار ستا خپل زړه او ژوند خراب کړي. کوهې مه کنه د بل سړي په لار کې. یعنې دا شعر هم هغه پیغام لري خو په بل مثال سره. یعنې د چا لپاره کنده مه کنه ځکه چې کیدی شي همدغې کنده کې ته خپله راولویږې. مطلب دا شو چې ته بل ته جالک دی خپله ومکن خلې که دا خبره صرف د پښتنو نه ده بلکې د کل هم انسانیت هم د اصول دي. کم کار چې ته کوې هماغه به در سره کېږي. نو دا شعر هم د هغه لوی حقیقت یو ساده شکل دی. دا شعرونه صرف یو نصیحت نه دی بلکې یو قانون دی. په دې کې د ژوند د تیرولو داسې اصول دي چې هیڅ کله نه بدلېږي. لکه پوهان وایي چې هر عمل یو عکس العمل لري. یعنی
کاوز اینڈ افیکٹ عمل او نتیجه کته ښه کوي ښه به مومې کته بد کوي نو بد به مومې. دا خبره صرف رحمان بابا نه ده بلکې د نړۍ د ډېرو لویو مفکرینو هم دا خبره کړې لکه از یو سو شل یو ریب څه چې کوې هماغه به ریبې. او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی خیر الناس من ينفع الناس تر ټولو غوره انسان هغه دی چې خلکو ته فایده ورسوي. دا حدیث مونږ ته دا ښیي چې د انسان عظمت په دې کې دی چې هغه نورو ته ګټه ورسوي نه دا چې هغوی ته تکلیف ورکړي. د شیخ سعدي یو شعر دی هغه د شعر بلکې یوه مصره ده بني آدم اعضای یکدی گرن بني آدم اعضای یکدی گرن یعنی انسانان یو بل سره تړلي دي کته بل ته درد ورکړي نو اصل کې تخپل ځان ته درد ورکوي. او د مولانا جلال الدین رومي مشهور قول دی وایي چې څه لټوي ته چې څه لټوي هغه تا لټوي. او دغسې دا کوم د دې شعرونو چې کوم مفهوم دی نو په اردو کې هم دا ډېر د دې زیات استعمال دی لکه څنګه چې اردو کې جو دوسروں کے لیے گڑا کودتا ہے وہ خود اس میں گرتا ہے. او دغسې د فارسی کې هم دا محاوره دا مشهور ده چاہے کن راچاہ درپیش چاہے کن راچاہ درپیش. نو دا فارسی مشهور محاوره ده لکه دا ټول اقوال د رحمان بابا هم د دې شعرونو ترجمانی کوي. د رحمان بابا دا دواړه شعرونه په پښتني ټولنه کې دومره عام شوي دي چې اوس یوازې شعرونه نه دي بلکې دا متلونه ګرځېدلي دي. کله چې څوک بد کار کوي نو موږ ورته اکثر وایو بل ته ازغي مه کوه یا ورته وایو بل ته کنده مه کنه. که موږ غواړو چې زموږ ټولنه ښه شي او موږ چې موږ ته په خپل عمل موږ ته به خپل عمل دا به بدلول وي که موږ یو بل سره مرسته وکړو یو بل ته عزت ورکړو یو بل ته مینه ورکړو نو زموږ ټولنه به جنت جوړ شي. خو که موږ یو بل سره کینه وکړو په یو بل ظلم وکړو یو بل ته تکلیف ورکړو نو هم دا ټولنه به د مسلو ښکار شي. رحمان بابا یوازې د ظاهري ژوند خبره نه کوي بلکې د انسان د زړه خبره کوي. موږ که مذکوره شعرونو ته د تصوف په نظر وګورو نو رحمان بابا ګل د صفا زړه سره ازغي د خراب نفس سره او کوهه یا کنده د کرکې او نفرت سره تشبیه کړي دي. یعنی رحمان بابا وایي چې انسان باید خپل زړه صفا کړي کینه او حسد ختم کړي او نورو لپاره خیر جوړ شي. الله تعالی دې موږ ټولو ته توفیق راکړي چې موږ د رحمان بابا د دې 2000 الامثال شعرونو پیغام په خپل ژوند کې عملي کړو. ډېره مننه تاسو دا اورېدو.